بسم الله الرحمن الرحيم په دې خو تاسو پوه شئ چې مثلا څنګه ډیسټینګ یا ډیفرنٹ وایو د تریف کوي اوس راځو د ویئر کلاس لپاره سلیکټ آل فرام ورته سلیکټ آل مثلا تاسو کولای شئ مثلا فرام دا سې تاسو کوډ لګ زره سي را دي یوزرز ویئر مثلا ادرس equal to ننګرهار وی آر کلاس موږ ځان ته په سلیکټ سټیټمنټ کې نه استعمالو وی آر کلاس موږ په اپډیټ کې استعمالو وی آر کلاس موږ په ډیلیټ کې استعمالو چې راتلونکي درسونه دي چې دا هر یو به تاسو دغه وی آر کلاس به تاسو په اپډیټ کې استعمال کوئ په ډیلیټ کې اوس راځو ګورو چې مثال څنګه دا فلټر کوو مثال څنګه فلټر کوو د وی آر کلاس په واسطه باندې دلته سلیکټ آل ټول فیلډونه فرام دته فیلډونه تاسو مشخص کولای شئ دلته اوس موږ ریکارډ فلټر کوو وی آر کلاس په واسطه ریکارډ فلټر مخکې د فیلډونه فلټر کولای شئ مثال د ورته ویلای چې مثال یوزر نیم یوزر پاسورډ لایک د سې اوس ورته چې نه ټول یوزرز د کم ټیبل نه د کاسټمر وغه کاسټمرز د کاسټمر ټیبل نه کم چې نه ننګرهار وي اوس چې کو رن کوو اوس موږ ګورم ته دوه ریکارډ د ننګرهار مربوط دي دا به موږ ته وخی was the age په حساب باندې راځو ورته چې ویئر مثال ایج ایکوال ټو سووی پنځه ویشت وي رن کوي مثال ګوره دوه نفره دي چې ایج پنځه ویشت دی اوس ورته چې نه ایج مساوي د پنځه ویشت وي او د دې نه غټ وي که نه مثال دا سنټیکس استعمالو چې ګریټر دین او ایکوال ټو مثال مساوي د دې سره او غټ د دینه اوس رن کوو ګوره اوس مثال د دینه غټ هم راله پنځه ویشت نه دوه دېرش ده ویشت اوس ورته چې مثال همدغه علامه بدلو وړوکي علامې ته ورته چې د دې څخه وړوکي وي مثال رن کوو یې د دینه وړوکي او پنځه ویشت او ورته چې مثال مساوي دا د دې سره مساوي نه وي مثال کله چې موږ وایو چې ناټ ایکوال ټو یعنی دغه دوه قوسونه مثال څه وخت چې دغه ګریټر دین علامې سره مثال دواړه غټې خوا سره یو ځای شي دته وایي چې ناټ ایکوال ټو رن مثال پنځه ویشت به راته نه ښایي خو نور ریکارډونه به ماته ښایي مثال دا ګریټر دین ایکوال ټو مثال لیس دین ایکوال ټو دغه علامې دي چې مثال بل موږ ویلی شو چې مثال دلته راځو د دې په ځای ورته چې بټوین د دې پنځه ویشتو اینډ دوه دېرش یا څلوېښتو اوس دا موږ چک او رن کوو ورته چې اکزیکیوټ کوو یا دا کوري مثال دا موږ ته ښه چې د پنځه ویشتو د دې تر منځ وي نو دا سلیکټ سټیټمنټ د وی آر کلاس سره موږ داسې نور هم شه اوس د پراتونکو درسونو کې د هر یو تاسو ته به بېلابېل تشریح شي که چېرته مو دا ویډیو خوښه وي لایک یې کوئ سبسکرایب کړئ زموږ چینل او د بیل آیکون کلیک کړئ تر څو تاسو د نوي ویډیوګانو څخه باخبره اوسئ